افغان لوبډله د سیریز په ګټلو سره له پاکستانی لوبډلې مخکی کیږي. د کرکټ نړیوالې شورا د 2023 کال نړیوال ورلد کپ کرکټ لیگ سیالۍ په لاره اچولي چې له مخې یې د دغه لیگ اته غوره لوبډلې نیغ په نیغه په 2023 کال نړیوال جام کې ګډون کولی شي او پاتې دوه لوبډلې به یې د کوالیفایر راوند وروسته دغه جام ته لار پیدا کوي. د کرکټ نړیوالې شورا آی سی سی اصولو مطابق په د ورلد کپ کرکټ لیگ په جریان کې هر لوبډله اته سیریزونه ترسره کړي چې هر سیریز کې به درې ورځنۍ لوبې وکړي. د همدغو سیریزونو په لړ کې بنګلادیش او افغانستان کرکټ لوبډلو خپل لومړنۍ سیریزونه پیل کړي دي چې افغان لوبډله په خپله لومړۍ لوبه کې آیرلینډ ته ماته ورکړه او په ورلد کرکټ لیگ کې یې پنځم ځای خپل کړ. له دې وروسته افغان لوبډله به دوه نورې سیالۍ هم له آیرلینډ سره ترسره کړي چې په ګټلو سره به یې له پاکستانۍ لوبډلې مخکې شي. د افغان لوبډلې ترڅنګ بنګلادیش کرکټ لوبډلې هم په خپل کور کې له ویسټ انډیز سره یې خپل لومړی سیریز پیل کړی دی چې په دوو لوبو ګټلو سره یې په ورلد کپ لیگ سیالۍ کې دریم مقام خپل کړ. بنګلادیش په دغه سیریز کې یوه بله سیالۍ هم لري چې په ګټلو سره یې د مخکې تک چانس له ځان سره لري. یاد دی وي چې په ورلد کپ کرکټ لیگ آسترالیا لوبډلې شپږ لوبې کړي چې څلورې ګټلې په لومړي مقام کې ده. د آسټرالیا ترڅنګ انګلستان دوهم، بنګلادیش دریم، پاکستان څلورم، افغانستان پنځم مقام له ځان سره لري.